ستونو په ماښام د سړی نه اخلي ډېر بېوسه شي سړی په ځینې وخت کې د سړي نه انتقام د سړی نه اخلي ډېر بېوسه شي سړی په ځینې وخت کې د سړي نه انتقام د سړی نه اخلي که په قدر وي په غر د سړی واوړي که بې قدره وي یو ګام د سړی نه اخلي که په قدر وي په غر د سړی واوړي که بې قدره وي یو ګام د سړی نه اخلي بعضې نیم پسې د کلی سړی پرېږدي د دې بعضې نیم سلام د سړی نه اخلي او که د چا د لاس قربان شم بعضې نیم پسې د کلی سړی پرېږدي د دې بعضې نیم سلام د سړی نه اخلي دغه یو شعر سجادهودي ته بیا یو ځلې ډالۍ که په قدر وي په غر د سړی واوړي که بې قدره وي یو ګام د سړی نه اخلي او بعضې نیم پسې د کلی سړی پرېږدي د دې بعضې نیم سلام د سړی نه اخلي که د چا د لاس خوږو نه څوک یېرېږي نو د چا د لاس نه جام د سړی نه اخلي که د چا د لاس خوږو نه څوک یېرېږي نو د چا د لاس نه جام د سړی نه اخلي او دې ساده لیوال ته ووایه یارانو د یو چا نامه مدام د سړی نه اخلي نو دغه شعرونه نظم به یو نوی نه دی خیر خو دغه ملګرو فرمایش کړی دی د مور په حقه مې لیکلی دی هغه یو نظم به م وایم خو دغسې شعرونه تاسو ټولو پښتنو ته یو ځل بیا ستاسو ډېر خوښ دي چې د هر څه ذمهوار دی هغه پلار دی چې د هر څه ذمهوار دی هغه پلار دی چې په سخته کې پکار دی هغه پلار دی چې ښکلا د کنډر کور ده هغه مور ده چې ټول چت پرې ایثار دی هغه پلار دی چې ښکلا د کنډر کور ده هغه مور ده چې ټول چت پرې ایثار دی هغه پلار دی چې لوفر دی لیونی دی هغه زوی دی چې بیا هم تابعدار دی هغه پلار دی چې ښکلا د کنډر کور ده هغه مور ده چې ټول چت پرې ایثار دی هغه پلار دی چې نه بد دی او نه ښه دی هغه تره دی چې نه بد دی او نه ښه دی هغه تره دی چې سم ښه دی او سم یار دی هغه پلار دی زما نوم د مټو زور دی څکه ورور دی د لیوال چې پې جوړ کار دی هغه پلار دی اولنۍ مینه مې څومره ناخبره وه ټولو میندو ته د ډالۍ ویښه په پښتنه مینه باندې اولنۍ مینه مې څومره ناخبره وه یا سره څوک وه په ما مینه وه څوک وه یو سرببره وه زه به که بیمار وم دې ته به معلومه وه زه به که خفه وم دې ته به معلومه وه زه به که خوشحال وم دې ته به معلومه وه ما به ورته نه ویلي سمه جادوګره وه څوک وه په ما مینه وه څوک وه یو سرببره وه د دې جامې شلیدلې وې زما کور ته به نه وې وه روټۍ به مو سړه خوړه زما بسته به نه وې وه خپلې سختې څه کې چې زما سخته به نه وې وه چې ما به لږ ناوخته کړو دا سمه به اوتره وه څوک به په ما مینه وه څوک به یو سرببره وه نه خو چېرته ستړې وه نه به چېرته ملاسته وه نه به ورله خوب راتلو سر ته به مې ناسته وه ما له خدای راکړې یوه دا شان ملغلره وه څوک به په ما مینه وه څوک به یو سرببره وه معموله هستي نه یا خو فرشته وه جوړ یا د جنت حوره وه یا سره یا خو فرشته وه جوړ یا د جنت حوره وه دې به څه شی نه خوړه یا جوړې مجبوره وه پته نشته ولې ده ما باندې مغروره وه پته نشته ولې ده ما باندې مغروره وه هر تکلیف سې ځلې وه خو هسې زوروره وه څوک به په ما مینه وه څوک به یو سرببره وه سجاده معموله هستي نه ده ګورې خیال کوه او پام کوه نوم چې د مور اخلي څوک ته یې احترام کوه لګیا درته لیوال دی خو قدر د کلام کوه د خپو لاندې جنت ګرځئ ای څومره بختوره وه څوک به په ما مینه وه څوک به یو سرببره وه څوک به په ما مینه وه څوک به یو سرببره ډېره مننه مو کومه ښه ژوند درته غواړم